أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. وصلی اللہ تعالیٰ دا اہل کتاب و تفصیلی بیان شروع کرے دے خو پاغی کے چکم اہل حق دی او حق منل دے نو اللہ تعالیٰ دا او قرآن حکیم داغی تذکرم کی. نو نجاشی چی دا دا حبشی بادشاو او دا غفل نمو اسحما او دا لقبو او دا دیر نیک دل او نیک سیرتا حکمرانو او دیم پاسر کی پی عیسائیت باندے wo خو جگل صحابہ کرام اغی حبشی تا حجرتو کو او دا کافرانو نتنگ شو او دل تا دسر پناہ واخستا. نو مشرکین د مکی هغې پسې لاړل چې دا زمونږ غلامان دي او موږ نه راتښتېدلي دي او دا موږ ته واپس راکه. هغه وی داسې نشم کولی زه به تحقیق کوم او چې کله تحقیق وکړو او د صحابه کرامو موقف یې واورېدو چې دا په حق دي او دا په حق دین دي وی تاسو سره د قرآن پاک څه حصه شته هغه کتاب چې کوم په رسول الله مبارک باندې نازل شوی دی هغې وی آو. نو حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ اغور در سورت مریم تلاوت شروع کاف ها یا عین صاد. نو اید نجاشی تردی پورچ آغا دیتا ورسید قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب. نو د نجاشی د سترګو نه اوښکې روانې وي او دا یې وفرمایل چې څه عجیبه کتاب دی دا د هغه کتاب سره چې کوم په عیسی علیه السلام باندې نازل شوی و وی دا د هغې سره ډېر مشابه دی. دا انجیل یو شانتي دی دی د دې دواړو چینو منبع چې کوم دی نو وی هغه یوه ده. نو هغه وفد چې بیا راغلل پخپله خو هغه حاضر نشو ځکه چې د حکومت او بل ملکو حالات خو ایمان یې هلته کې راوړه په نبي کریم صلی الله علیه وسلم باندې او بیا چې وفات شو نو پیغمبر علیه السلام پې باندې د جنازې مونځ هم کړی په مدینه منوره کې ځکه د هغه لاش پیغمبر علیه السلام ته الله تعالی حاضر کړی و او هغه لیدو خو وفد یې راولېږو. نو هغه وفد چې کوم د عیسایانو راغی هغې ټول اسلام قبول کو او پیغمبر علیه الصلاة والسلام د هغه نه قرآن پاک زده کو او چې قرآن به یې اورېدو یا به یې لوستو نو د هغې د سترګو نه به اوښکې روانې وي. نو الله په اهل کتابو کې څه نه داسې حضرات هم شته ټول یو شانتي نه دي. نو الله تعالی د دغې وفد او د دغې عیسایانو چې هغې اسلام قبول کړی دی الله تعالی د هغې تذکره کوي چې واذا سمعوا ما انزل الى الرسول او په هغه وخت کې چې کله واورېد دوی دا هغه وفد د عیسایانو دی چې کله واورېد دوی هغه کتاب چې کوم نازل کړی شوی دی په طرف د رسول پاک صلی الله علیه وسلم باندې چې قرآن شریف دی نو ګورې به ته هغه سترګو د هغې لره تفید من الدمع چې هغه روانې دي د اوښکو نه سترګو نه یې اوښکې روانې وي او اوښکې ترنه بهېدې. دا ولې مما عرفوا من الحق د دې وجه نه چې هغې وپېژن د هغه حق کتاب لره چې دا د الله رب العالمین نازل کرده کتاب دی. او وای دغه کسان چې اے پروردگار زمونږ ایمان راوړی دی په تا باندې آمنا بکا یعنی آمنا بکا و بکتابا تام منو ستا کتاب منو ستا رسول منو نو پس ته ولې کې مونږ لره سره د هغه ګواهۍ ورکوونکو نه په هغه شاهدینو په فرض کې مونږ راولې چې مونږ ستا د وحدانیت ګواه وما لنا لا نؤمن بالله او څه شوي زمونږ دپاره چې مونږ به ایمان نه راوړو په الله تعالی باندې او په هغه څیز باندې چې راغلی دی مونږ ته د هغه حق کتاب نه او د هغه حق نبي نه او مونږ به تمه لرو چې داخل به کې مونږ لره پروردګار زمونږ سره د هغه قوم صالحینو او دیندارونه فاصابهم الله بما قالوا نو پس جزا ورکړه دوی ته او بدله ورکړه دوی ته الله رب العالمین په سبب د وینا د دوی باندې د هغه باغونو او د هغه جنتونو چې بهیږي به لاندې د ونو د هغې نه نهرونه او دوی به همیشه یې په هغې کې وذلک جزاء المحسنین. دا تبشیر شو اوس دا تخویف دی. والذین کفروا او هغه کسان چې هغې کفر کړی دی او تکذیب یې کړی دی په آیتونو زمونږ باندې نو دغه کسان خاوندان د اور د جهنم دي. یا ایها الذین آمنوا لا تحرموا طیبات ما احل الله لكم. د صورت په آغاز کې مونږ ویلي وو چې تحریم الهي منظور او تحریم د عبادو نا منظور. د ځان نه به څیزونه چې کوم دی نو هغه نه حراموئ. نو دوی به ډېر څیزونه په ځان باندې هغه حرام کړي وو رسول الله باندې بحیره صایبه وسیله او حام او یا بوتانو ته به منسوب کړل او بیا به هغه حلال څیزونه په ځان باندې هغه حرام کړل. نو الله رب العالمین فرمایي چې داسې کار به نه کوئ. اوس چې کله تحریم د حلالو کېږي نو یو طریقه د هغې قسم هم دی. یو سړی قسم دی که ما دا شی وخوړو نو هغه شی خو حلالي او چې دی ورته قسم وخوري نو مطلب دا چې په ځان حرام کو نو الله تعالی په ځان باندې حلال ما حراموي. خو که چا قسم وخوړو او حلال په ځان حرام کو اوس طریقه دا ده چې نه به خوري او که کله وخوړو
نو بیا به دې کفاره ورکوي او هغه د یمین کفاره الله تعالی یا به غلام آزادوي یا به لسو کسانو له جامې ورکوي او یا به هغوی له روټۍ ورکوي سبا او بیګا او که به دې طاقت نه نو بیا به 3 ورځې پرله پسې هغه روجې به نیسي نو هغه حکم الله رب العالمین هم ذکر کوي یا ایها الذین آمنو ای ایماندارو مسلمانانو مه حراموئ تاسو پاکیزه هغه څیزونه چې حلال کړي دي الله رب العالمین ستاسو لپاره ولا تعتدوا او تجاوز مه کوئ تاسو د حدودو د الله رب العالمین نه چې د حلالو نه حرام ته واوړئ یا بالعکس په تحقیق سره الله رب العالمین چې دی نه خوښوي هغې خلقو لره چې هغه متجاوزین دي المعتدین یعنی من الحلال الى الحرام الله وی دغه کسان مې خوښ نه دي بل یبغضهم وکلوا مما رزقکم الله او خورئ تاسو د هغې نه چې روزي کړی تاسو الله رب العالمین هغه حلال او پاکیزه څیزونو لره او ویرېږئ تاسو د الله رب العالمین نه هسې الله پاک چې تاسو په هغه باندې ایمان راوړونکي یئ لا یؤاخذکم الله باللغو فی ایمانکم بیا پکې د قسم ذکر راغی ځکه قسم کې مسی حلال په ځان باندې حرام کی خو بیا د قسم قسمونه ډیر دي دا یمین لغو دی دا یمین منعقده دی او دا یمین غموس دی نو الله رب العالمین په هغې کې د هغې ته اشارات کوي او تذکره کوي چې لا یؤاخذکم الله نه رانیسي تاسو لره ای مسلمانانو الله پاک په هغه لغو قسمونو ستاسو سره نو امام شافعي رحمت الله علیه وی لغو هغه دی چې بې ارادې د خولې نه وخته لا والله او بلا والله هسې تکیه کلام ته نه جوړ شوی دی نو په دې خیر دی الله پاک نه رانیسي او امام ابو حنیفه رحمت الله علیه چې لغو قسم هغه دی چې ستا ته علم و چې ما کار کړی دی نو قسم دې پې وخوړو او بکې نه دی وکړی تا ته علم و د خپل سوچ مطابق چې ما نه دی کړی نو قسم دې پې وخوړو او بکې دی کړی وښه خو دا خو کمزوري شوه او غلطي شوه نو الله تعالی به دې غلطۍ انسان نه رانیسي نرانیسی تاسو لره الله پاک په غلق و قسمونو ستاسو باندې لیکن رانیسی الله پاک تاسو لره په هغه قسم باندې چې تړی تاسو په هغې سره قسمونو لره بما عقدتم الایمان چې تاسو قسم مضبوطوئ یمین منعقده چې په مستقبل کې ته وایې دا کار به کوم یا به دا کار نه کوم او دا یمین سر ته رسئ فکفارته اوس که یو سړی هغه قسم وخوړ او بیا یې مات کو نو بیا کفاره سره فکفارته اطعام 10 مساکین پس کفاره د ده لپاره خوراک ورکول دي 10 مسکینانو ته د درمیانه هغه خوراک نه چې تاسو خوراک ورکوئ په هغې سره خپل اهل و عیال ته نه اعلا او نه ادنا بلکې اوسط او کسوتهم او یا جامې او جوړې د دغې 10 کسانو هغې کې هم درمیانه او یا آزادول د یو غلام دی فمن لم یجد فصیام 3 ایام پس هغه څوک چې بیا نه مونته هغه یو د دغه 3 ورځو لره په هغې طاقت نه نو لازم دی په هغه باندې روجې 3 ورځې متتابعات پرله پسې تتابع پکې عندنا دا پکې شرط دی لکه بعضې قراتونو کې ورسره قید راغلی دی 3 ایام متتابعات ذلک کفارة ایمانکم دا چې کوم بیان شو دا طعام او دا صیام او دارنګې دا تحریر نو دا کفاره د قسمونو ستاسو ده اذا حلفتم یعنی اذا حلفتم وحنستم دغه یوازې په قسم خوړلو باندې خو کفاره نه راځي یو سړي قسم وخوړ او نه یې دی مات کړی نو سپین باز دی خو چې کله د قسم وخوړ او وحنستم او بیا دې ماتم کو نو بیا به کفاره ورکوي واحفظوا ایمانکم او تاسو حفاظت کوئ یا مسلمانانو قسمونو خپلو دا قرنګ بیانوي الله رب العالمین تاسو ته آیتونه د قرآن پاک خپل ښایي چې تاسو شکر گزار بندگان جوړ شئ یا ایها الذین آمنوا انما الخمر نو مخکې دا وه چې تحریم د عبادو نامنظور ځان نه یو شی مه حراموئ او تحریم د الله منظور الله چې شراب حرام کړي دي دا به تر قیامته پورې حرامي دا څوک حلالولی نه شي نو ایماندارو مسلمانانو او داغه آیت ته چې په دې سره شراب مطلقا حرام شو په هر حالت کې او د هغې باندې حد لازم شو ایماندارو مسلمانانو په تحقیق سره دا شراب چې دي او دا جواري چې ده والانصاب او دا بوتان چې دي والاوثان والازلام او دا غشي چې دي د جوارۍ هغه غشي په هغې باندې به ډیسونه کول او په هغې باندې به هغه قسمه قسمه تقسیمونه کول نو دا پلیت دی او دا عمل د شیطان دی پس تاسو اجتناب وکئ د دې نه ښایي چې تاسو کامیاب شئ انما یرید الشیطان په تحقیق سره اراده کوي شیطان دا خبره چې واقعي کې په منځ تاسو کې دشمنۍ او طرفګنۍ لره په شرابو کې او په جوارۍ کې الله وی نور ګناهونه او نقصانات خو نور هم دي خو یو دا دی چې ګوره په دې کې جنګونه چې ګورې کنزل دي ویل دي جګړې دي پس کې په شرابو کې ځکه عقل یې نشته زناونه هم کوي بې حیایي هم کوي او په جوارۍ کې هم دقه ټول فسادات دي الله تعالی وایي دا معاشره مه خرابوئ
فی الخمر والمیسر ویصدکم عن ذکر الله او منکی تاسو لره د هغه لارې د الله رب العالمین نه شیطان د الله د ذکر او د الله د قرآن نه او دارنګې د مانځه نه چې یو سړی شراب وڅکي د هغه څه کار دی چې مونځ کوي او یا هغه بیا ذکر کوي. فهل انتم منتهون استفهام بمعنى الامر یعنی انتهو فهل انتم منتهون اے تاسو برامنه شي الله وی معنا دا چې انتهو منه شي. نو چې کله دا آیت مبارک راغی نو صحابه کرام وی انتهینا یا رب یا الله بس مونږ منی شوخه مونږ ستاسو حکم باندې عمل کو. واطیعوا الله واطیعوا الرسول او تابعداري وکړئ تاسو د الله پاک دا سيزونه حرام دي نو د الله خبره ومنئ او تابعداري وکړئ د رسول پاک صلی الله علیه وسلم او ځان بچ کړئ تاسو واحذروا عن مخالفتهما د دې دواړو ګوره مخالفت مکوئ. پس که چېرې تاسو مخ واړو د دې نه نو پوه شئ چې په تحقیق سره زمونږ په پیغمبر علیه الصلاة والسلام باندې هغه تبلیغ واضح دی بس د هغه ډیوټي خدا د در رسول دی او بیا حساب به سره الله کوي. لیس علی الذین آمنوا وعملوا الصالحات اوس بعض خلقو وی چې شراب خو اوس حرام شو خدا په خوا چې مونږ بلا سکلی دي نو دا غي بس کیږي نو الله تعالی مزا ما مزا دا غي حساب نشته چې اوسم توبه وکړه او ځانم بچ کو نو دا غي حساب نشته خو چې کله حرام شو نو اوس هغه ته کم دین قرب او نزدېکت مکوي. لیس علی الذین آمنوا نشتره پاغي خلق باندې چې هغه ایمان راوړل او اعمال صالحه اختیار کړی دي نو نشتره پاغي باندې جناح یعنی حرج په بار ده هغه څه چې دي خړلې دي هغه لرا تعیمو چې کوم محرمات د حرمت نمخ کې مخ کې خړلې دي او سکلې دي نو خیر دې پاغي کې ګناه نشته. اذا متقوا دې کې د تقوا بار حکم راځي. اذا متقوا یعنی عن الشرک چې کله دوی ځان بچ کړه د شرک او د کفر نه او بیا دوی ایمان راوړ په الله تعالی او په پیغمبر علیه السلام باندې او اعمال صالحه اختیار کړل ثم اتقوا او بیا ځان بچ کو یعنی عن الكبائر وآمنوا او ایمان راوړ په الله تعالی باندې او بیا ځان بچ کو ثم اتقوا عن الصغائر نو هر تقوا خپل شو اول تقوا د شرک نه بل تقوا کبائرنا بل تقوا د صغائرنا واحسنوا او دوی خېګړه وکړه د انسانیت سره او د خلق سره او په تحقیق سره الله رب العالمین محبت کوي د نیکو کارو خلق سره. یا ایها الذین آمنوا وصلی تعالی محرمات دو قسم دي چې الله کوم حرام کړی دی دا به حرامي خو حرام دو قسم دي یو محرمات ابدی او یو محرمات وقتی. نو مخکې محرمات ابدی وو شراب حرام دي قیامت پورې حرام دي جواری حرام ده قیامت پورې حرام ده او اوس محرمات وقتی دي یو سړی احرام وتړو حج عمره لذي نو په دبان اخکار حرام دی خو همیشه لپاره خو نه چې کله پورې په احرام کې دی نو حرام دی او چې کله احرام دا غینه وته او یا د حرم د زمکه نه وته لکه دوه مسلې ځان لدی ښه یو سړی احرام کې دی او د حرم په زمکه دی نو هم بخکار نه کوي که په احرام کې دی په زمینه هل کې دی نو هم بخکار نه کوي او په احرام کې نه دی خو په زمینه حرم کې دی نو هم دې چې کوم نه ښکار نه کوي نو چې د احرام نه وته د زمینه حرم نه هم وته نو که بیا یو سړی ښکار کوي نو کوي دي کنه. واذا حللتم فاصطادوا نو دا محرمات ابدیه نه دي بلکې دا محرمات وقتیه دي. نو که چا د حرم ښکار هغه ته ګوتې ورولې نو بیا په هغه باندې جزا لازم ده دا غي بیان. اے ایماندارو مسلمانانو خامخا آزمائش کی بتا سو باندې الله رب العالمین پاغه یو شی د ښکار سره دغه چې کله صلح حدیبیه هغه موقع وا نو دی عمره د پاره احرام تړلې وو او دا وحشي زناور بدومره نږدې راتلل چې په لاسو باندې دا سوی او دا اوسې رانی وشوخه ولته کې احرام نو الله تعالی دا امتحان دی. لا یبلونکم الله بشیء من الصید خامخا امتحان اخلی بتا سو باندې الله رب العالمین په یو شی د ښکار سره تنالوه ایدیکم رماحکم چې حاصلې اغیلرا یعنی رسیږي هغه تلاسون استاسو او نیزه استاسو په لاس هم رانی ویشي او په نیزه او په لخت هم رانی ویشي دومره قریب دی خو الله وینه به رانی سي دا ولې لکه روزه کې وبشتا ارسشتا خو الله بس نه به خوري. ليعلم الله من يخافه بالغيب دې لپاره چې معلومه کی الله رب العالمین نو الله ته مخ کې نه معلومه ده چې الله ممتاز کی هر هغه چاله چې څوک یریږي د الله رب العالمین نه پنالیدو کې الله یې لیدل نه دی خو دا الله په حکم باندې څوک عمل کوي نو بس هر هغه څوک چې هغه تجاوز کو رسول دغه نه نو داغه لپاره عذاب دردناک دی. یا ایها الذین آمنو ایماندارو مسلمانانو مقتل و تاسو ښکار لرا او حال دا چې تاسو محرمین یې وانتم حرم یعنی وانتم محرمون
ومن قتله منکم او هر غسوک چې هغه قتل کدا اخکار پتا سو کې متعمدن په قصد باندې. نو د قصد مطلب دا نه دی چې ګینه کچره دی ولګي دا په هره ادا کارو کو نو بیا به جزا په دبا نه لازمیږي، باغی کوم جزا ده. خو عام طور باندې چې سړی اخکار کوي نو دا اکثر په قصد باندې او خپل ارادي سره وي، خپل احرام ورته یاد دی. متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم، پس لازم دی په د باندې جزاء او بدله په مثل هغه چې د قتل کړي دی هغه لره د چار پایانو نه اوسې مړه کړي دا سوې مړه کړي دا بل زناور هغه مړ کړي دی نو دی به د هغې مثل ورکوي. ښه نو امام شافعي رحمت الله علیه او بعض ائمه هغې وي مثل سوري او کچري مثل سوري معنا چې د دې سره مناسب حیوان هغه چې کوم دی نو کم یو دی په اهلي زناورو کې نو هغه به ورکي، او که په کم ځای کې بیا د هغې مثل نه پیدا کېده نو بیا به قیمت ورکوي. او مونږ وایو چې نه مراد د مثل نه دی مثل معنوي، ځکه بعضې څیزونه داسې دي چې په هغې کې مثل بیا نه پیدا کېږي، مجبورن به بیا قیمت ورکوي. نو لہذا په ټولو کې هغه مثل معنوي چې قیمت دی هغه معتبر شو. نو دوه کسان عادلان به راولي چې وایي زما د لاسه دا کمتره مړه ده د حرم په ځمکه باندې، یا زما د لاسه دا سویه مړه ده د حرم په ځمکه باندې، او یا زما د لاسه چې کم دی هغه دا بل شی مړ دی، نو آیا د دې څونه جزا او څونه بدله جوړیږي؟ نو هغه بدله به ولهغې مناسب ورکړي. هغه اوس به ګوري چې کومه جزا جوړه شوه دونه قیمت جوړ شو هغې وله ولګوي حساب دونه ریاله شو، نو دی به اوس ګوري که په هغې باندې ګډ یا سیرلی کېدو نو چیلی دې پې واخلي او دا قرباني به وکړي. ښه او که نه لږې دي نو بیا دې په هغې باندې غنم یا وربشې یا کجورې واخلي او نیم نیم اوږې او یا روغ اوږې هغه دې چې کوم دی مسکینانو ته ورکړي، فقیرانو ته دې ورکړي. نو په هغه طریقه دې او یا دې داسې وکړي چې په مقابله د هغې کې دې یو روژه ونیسي چې کوم یو فقیر ته کوم مقدار دې ورکوي، نو په دې سره به دې د هغه تکلیف نه خلاص شي، هغه کم چې د نه کمزوري او یا جرم شی و. نو الله تعالی هغه جزا ذکر کوي فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذو عدل منكم، فیصله به کوي په هغې سره دوه کسان عادلان په تاسو کې منکم یعنی مسلمین وي. هدیم بالغ الکعبه، په دې حال کې چې دا به یو ډالۍ او دا به یو قرباني وي په تر چې دا به رسیدونکي کعبې ته. بالغ الکعبه دې معنا د حرم ځمکې ته به یې رسوي چې په کوم ځای کې قرباني جایز ده د منا او یا د حرم حدود دي. او کفاره طعام مساکین، او یا لازم دی په د باندې کفاره چې هغه خوراک دی مسکینانو ته، او عدل ذلك صیاما، او یا په مقابله او په بدل د هغې کې به دی روجې نیسي. او دا حکم الله تعالی ولې لازم کړی دی؟ دې لپاره چې دی وسکي هغه انجام د کار خپل چې سواله بیا دی د حرم په ځمکه باندې دا بېعزتي نه کوي. ځکه دا خو پاکه خاوره ده او د حرم خاوره ده او احرام دی، نو په هغې کې دا خبره ناجایز دي. عفا الله عما سلف، معافي کړې ده الله رب العالمین د هغې کار نه چې کوم مخکې تیر شوی دی. سلف معنا مزه چې څه تیر شو هغه وشو، خو ومن عاد فینتقم الله من، او هر هغه څوک چې هغه واپسي وکړه دې کار ته، یو پیرې د حرم په ځمکه باندې ښکار وکړو دوباره یې بیا وکړو، نو الله تعالی بیا به ترنه انتقام اخلم، بیا به ترنه سزا به ورله ورکوم چې دی د حرم توهین ولې کوي. والله عزیز ذو انتقام احل لکم صید البحر. اوس الله تعالی ښکار دوه قسمه دی، یو د وچې یو د لمدې. نو دا کوم چې په احرام کې الله تعالی حرام کړی دی نو دا د وچې ښکار دی، او هر چې د لمدې هغه ښکار دی نو الله رب العالمین چې کوم دی نو هغه جایز کړی دی، په هغې کې پابندي نشته. احل لکم صید البحر، حلال کړی شوی دی ستاسو لپاره ای محرمینو او ای مسلمانانو هغه ښکار د سمندر او هغه ښکار د دریاب. وطعامه متاعا لکم وللسیاره، او دارنګې خوراکه د هغې مراد د هغې نه هغه میان او هغه څیزونه دي چې د کومو خوړل جایز دي، چې دا یو سامان د فایدې د ستاسو لپاره او د نورې قافلې دپاره. سیاره معنا مسافرین قافله. او حرام کړی شوی دی په تاسو باندې هغه ښکار د وچې تر کومې پورې چې تاسو په احرام کې یئ. واتقوا الله، او یریږئ د الله رب العالمین نه چې خاص په طرف د هغه باندې به تاسو ټول جمع کېږئ. الله وی نن خو حرم ته ټول جمع شوي یئ، د عرفات په میدان کې ټول خلق راغونډ شوي یئ، دغه شان به په قیامت کې الله ته ټول بیا جمع کېږئ. نو هغه ورځ ځان ته یاده کوئ. جعل الله الکعبة البیت الحرام، ګرځولی دی الله رب العالمین کعبې مبارکې لره چې دا محترم کور دی یعنی بیت الله شریف دی. قیاما للناس، چې دا هغه سبب د قیام د پاره د خلقو دی. دا ټوله دنیا چې قایمه ده نو دا ګوره د بیت الله د برکته، چې کله خدا نه خواسته بیت الله ختم شي
نو بیا به دا دنیا هم دا به الله تعالی چې کوم دنو رانغاړي، بیا به اذا السماء انشقت او اذا السماء انفطرت، دنیا بیا درهم برهمی. علماء د دې مثال داسې دی د بیت الله شریف لکه یو بادشاه چې یو علاقې ته لاړ شي او هلته کې خپله خیمه د بادشاه دپاره ولګوي چې بھئی دا بادشاه دې علاقه باندې دیره دی او دې ده کې په څه مقصد باندې یا جهاد دپاره یا څه دپاره راغلی دی، خو چې کئ پورې دا خیمه او دا ټینټ لګېدلی دی نو هغه بادشاه شته او د هغه حکومت او هغه نظم هلته کې قایم دی، او چې کله هغه خیمه راونغاړي نو مطلب دا چې بس معامله ختمه شوه. نو چې کئ پورې بیت الله شریف شته نو هیڅ جابر ظالم او الله ته مقرر ده چې یاره دنیا لا قایمه ده، نو څوک باغی غالب کېدی نشي. او حدیث مبارک کې راځي آخره زمانه کې ذو السویقتین یو پنډور سړی به را پیدا کېږي، ښه غټې غټې پنډۍ به او د حبشو یا د مختلفو اطرافو ذکر دی، او بیا به هغه د کعبې مبارکې د هغې یو هغه ګټه چې کوم دی نو هغه به ارتاوي، ښه نو د هغې مطلب به ده چې اوس دنیا ورانېدو واله ده، نو بس بیا چې کعبه مبارکه ختمه شوه نو د هغې سره به ټول نظام هم درهم برهم شي، هغه به بالکل قرب قیامتي. نو دا قیاما للناس دی. والشهر الحرام او ګرځولې دی الله رب العالمین دې میاشتو محترم لره، او الله رب العالمین ګرځولې دی قربانۍ لره، د قربانۍ چې کوم څاروي دي، والقلائد او هغه امیلونو او هغه هارونو لره چې کوم د قربانۍ څاروو ته اچي، قلائد جمع د قلادتون ده. دا ټول د الله د دین نښې دي او د الله تعالی د قدرت نمونې دي. ذالک لتعلموا او دا دې دپاره چې تاسو معلومه کړئ چې په تحقیق سره الله تعالی چې دی پیژني هغه څه چې په اسمانونو کې دي او ټول هغه چې په ځمکه کې دي. وان الله بكل شيء عليم، اعلموا ان الله شديد العقاب وان الله غفور رحيم. ما على الرسول الا البلاغ، د پیغمبر علیه السلام ډیوټي خدا ده چې دی به تبلیغ د دین کوي، او الله رب العالمین عالم دی په هغه څه چې ښکاره کوئ تاسو هغې لره او هغه چې پټوئ تاسو هغې لره. تو فرمایه پیغمبر علیه السلام چې برابر نه دي هغه ناکاره الخبیث یعنی هغه ناپاکه، والطیب او پاک، نو یا خو مؤمن او کافر دی، یو پاک دی بل ناپاک دی، دا ګوره یو شان نه دي. او یا چې کوم دی مراد د هغې نه هغه اعمال دي، یو اعمال خبیثه دي او یو اعمال طیبه دي. الله وی دا خو دواړه یو شان نه دي که نه؟ نو چې یو سړی پاک کارونه کوي نو د هغه پاکه نتیجه وي، او چې د یو سړی ناپاک کارونه کوي نو خامخا بیا به ورته ناپاکه نتیجه میلاویږي، د جزا او د سزا به ورته میلاویږي. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو اعجبك كثرة الخبيث، اگر که په تعجب کې غورځي تعالی ډیرواله د هغه ناپاکو که کافرانو ته ګوري نو هغه همیشه د مسلمانانو نه زیات دي، او مسلمانان همیشه کم وي، او که اعمال ګوري نو اعمال ګنده هغه هم په معاشره کې زیات دي. فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم. اوس بعد وخت کې صحابه کرامو پیغمبر علیه الصلاة والسلام نه سوالات شروع کړل، نو یو مسلې تپوس وکړو، بل د بل مسلې تپوس وکړو، یو به کې دا ووایي چې زما پلار څوک دی. پیغمبر علیه الصلاة والسلام په هغې باندې خفه شو، ورته وی ګورئ چې زه یو حکم وکم بس په هغې باندې عمل کوئ، او ډېر په هغې کې تپوسونه مه کوئ، ځکه چې د بني اسرائیلو چې کوم حالت جوړ شوی و هغه هم د ډېرو سوالاتو د وجې نه جوړ شوی و. نو الله رب العالمین دا آیتونه راولېږل چې یا ایها الذین آمنوا، ای ایماندارو مسلمانانو تاسو سوالونه مه کوئ په باره د هغه څیزونو کې که چېرې ښکاره شي تاسو ته نو تسؤکم، هغه به خفه کي تاسو لره. بعضې حقایق به داسې وي چې بیا مختورن شئ او بیا په هغې باندې شرمنده شئ، چې تاسو سوال وکئ او د هغې جواب په وحي سره راشي نو په ځان باندې پرده واچوئ. وان تسألوا عنها، او که چېرې تاسو سوال کوئ د هغې په باره کې په هغه وخت کې چې نازلېږي قرآن پاک نو هغه به واضح شي تاسو ته، په خپله به د هغې وضاحت راشي. معافي کړې ده الله رب العالمین د دغې سوالاتو مذکورونه چې څه شوي د هغه الله معاف کړي دي، خو آینده لپاره احتیاط کوئ. والله غفور حلیم. قد سألها قوم، په تحقیق سره دغسې سوالات کړي یو قوم وړاندې ستاسو نه چې پخواني سابقه امتونه دي، بیا ګرځېدلي دوی په هغې سره کفر کوونکي، ناشکری کوونکي یا کفر اصطلاحي کوونکي. ما جعل الله من بحیرة ولا صائبة، نو مخکې دا ذکر شو چې تحریم د عبادو نامنظور دی، ځان نه به حرام حلال نه جوړوئ. نو دوی به سن څاروي هغې ته به د حرمت نسبت کو. بحیره نو دا یو څاروی دی، غوږ به یې وله کټ کو او بیا به یې د بوتانو په نوم باندې پرېښودو او د هغې پی به یې نه لوشل، دې ته به یې بحیره وي، ځکه بحر وي شلولو ته غوږ به یې وله شلولی و، دا د فلانکي بوت په نوم باندې دا نیازبین دی. او صائبه نو دا به بل یو څاروی و، د بوت په نوم باندې به یې خوشی کو
کده چا فصل به خوړو کده چا ورشو ته ورته هیڅ پابندي په د باندې نه وخه ودا نیازبین دی. او وسیله نو دا هغه اوخه چې یو پیری به بچی راوړو مؤنث، دوباره به بیا بچی راوړو مؤنث، او مینس کې به مذکر نه وخه، نو دی به دام بختوره اوخه ده. نو د هغې په شا به یې سورلي بنده کړه او هغې ته چې کوم دی د بوتانو په نوم باندې به یې خوشې کړه. او حام دا هغه اوخو چې ده به یو څو مقداره به دوی یاد کړي وو، یا 4 یا 5 یا 6 چې دی دونه پیري اوخه مال کی. نو باس وی دا اوخ چې دی حامی شو. حامی معنا حفاظت کوونکی شو، خپله شا یې بچ کړه د سورلی نه. اوس به ده باندې څوک سورېږي نه او دا نیازبین دی او د فلانکي بوت په نوم باندې شغه. نو دې ټولو نه به یې غوښه خوړه، نه به یې د هغې پیس کل، نه به یې د هغې په شا باندې سورلي کوله. الله رب العالمین فرمایي دا د ځان نه ټول دا دروغ دي. الله رب العالمین خو دې حکم نه دی کړی، ځکه دوی به په دې باندې الله پاک ډېر خوشحالېږي. ما جعل الله من بحیرة، نه دی مقرر کړی او نه دی ګرځولی الله رب العالمین هغه بحیرې لره. نو بحیره هغه څاروی شو، دا الله تعالی حرامه کړې نه ده. او نه صائبې لره او نه وسیلې لره ولا حام او نه حام لره. ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب، لكن کافران چې دی جوړی په الله پاک باندې دروغ لره، ځان نه افتراء علی الله کړي. او اکثر د دوی نه چې دی هغه لا یعقلون. واذا قیل لهم تعالوا، او کچا به ورته ویل که دا خبرې پرېږدئ مړه راځئ قرآن او حدیث، نو دی به وی مونږ د پلار او د نیکه هغه دین او د پلار او د نیکه هغه طریقې مونږ څنګه پرېږدو. نو د ما انزل الله په مقابله کې به د آباءنا او د اجدادنا د هغې هغه حکم هغه به عمل پیرا ګرځو او په هغې باندې به عمل کوو. الله وی دا د جاهلیت دلیل دی چې ستاسو پلار او نیکه په جهالت باندې رواني، لا يعلمون شيئا ولا يهتدون، او تاسو بیا هم د هغې اتباع کوئ. نو په هغه وخت کې چې کله اوبه ویلی شو دوی ته چې راشئ تاسو په طرف د هغه حکم باندې چې کوم رالیږلی دی الله رب العالمین په قرآن پاک کې، او یا راشئ تاسو په طرف د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې، یعنی په حدیث باندې عمل وکړئ. نو ویل به دوی چې حسبنا ما وجدنا علیه آباءنا، کافي دی زمونږ دپاره هغه طریقه چې موندلي دي مونږ په هغې باندې پلاران او مشران خپل. نو یا خو آباءنا دغه حسي آبا یادول پلار او نیکو، او یا خپل روحاني آبا یادول هغه خپل مولیان او پادران به یادول. ښه آباءنا یعنی علماءنا، دی به د خپلو احبارو د هغې خبره به یې منله په حلال او په حرام کې. اولو کان آباؤهم، مانا در ایقلدون آباءهم ولو کان آباؤهم، آیا دوی به تقلید کی د پلارانو د مشرانو خپلو، اگر که دا پلارانو او مشران د دوی نه دی عالمان په یو څیز باندې او نه دوی په هدایت باندې دي، په جهالت باندې روان دي. یا ایها الذین آمنوا علیکم انفسکم، اوس الله رب العالمین مؤمنانو مسلمانانو ته دا حکم کوي چې ستاسو باندې د خپل ځان اصلاح دا فرض ده، او د خپل اهل و عیال او د خپل بساط مطابق د امت مسلمه او د انسانیت دغه هدایت تراتلل دا به تاسو باندې لازم دي. او که تاسو خپل ډیوټي د امر بالمعروف پوره کړه او د نهي عن المنکر او بیا څوک هغې ته نه راځي، نو الله تعالی ستاسو نه تپوس نه کوي. نو ګوره دې آیت ظاهري معنا خدا د علیکم انفسکم، ځان ټیک کوي. لا یضرکم من ضل اذا اهتدیتم، چې کم خلق گمراه دي نو د هغې گمراهي تاسو ته ضرر نه در رسوي چې کله تاسو په هدایت باندې، نو بس ځان کنټرول کوي. نو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ خلقو ته تقریر وکړو، وی خلقو وی دا واورئ تاسو دا آیت په قرآن پاک کې لولئ او د دې نه خو دا معلومیږي چې بس ځان ټیک کا او باقي خلق پرېږده. خو ګوره واورئ ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دا اوریدي دي چې کچری یو سړی په غلطه باندې روان دی او نور مسلمانان د هغه لاس راونه نیسي او نهي عن المنکر ونه کي، نو قریبه ده چې الله رب العالمین په تاسو ټولو خلقو باندې عذاب راولیږي. نو لہذا امر بالمعروف هم کوئ او نهي عن المنکر هم کوئ. اوس دې کې چې راغلی دی اذا اهتدیتم، چې کله تاسو په هدایت باندې، نو هدایت یوازې دا نه دی چې په خپله سړی سم کار کوي، بلکې ته به نورو ته هم تبلیغ کوي. دا هدایت دی، ته به خپله ډیوټي او خپله غاړه به خلاصوي. نو الله تعالی فرمایي یا ایها الذین آمنوا، ای ایماندارو مسلمانانو، لازم دی په تاسو باندې هغه نفسونه خپل، یعنی د خپل ځان اصلاح وکړئ او ضرر نه در رسي تاسو ته هر هغه څوک چې هغه ګمراه شو په هغه وخت کې چې کله تاسو په هدایت باندې یئ. نو په هدایت به سړی کله بالامر بالمعروف والنهي عن المنکر، چې دی به دا وظیفه سرته رسوي خاص په طرف د الله رب العالمین باندې. واپسې ستاسو ټولو دا خبر به درکوي الله پاک تاسو هغه عملونو باندې چې تاسو هغې لره کوونکي یئ. یا ایها الذین آمنوا شهادة بینکم، نو مخکې اصلاح د دین ده او دا اوس اصلاح د دنیا ده.
الله خپل معاملات هم درست ساتي. او شان نزول د هغې دا دی چې د پیغمبر علیه السلام په زمانه کې یو صحابي حضرت بودیل رضی الله تعالی عنہ سفر لاله او د ده سره دوه ملګري وو نصرانیانو، عدی ابن بدا او تمیم داری. لا اسلام یې نه و راوړی، دا وروسته بیا صحابه کرام دي. نو دا ورسره ملګري وو. په سفر کې دا بودیل ناجوړه شو، بیمار شو. نو ده ته دا خطره راغله کېدی چې مړ شم. نو دی ولګېد او داسې یو کاغذ یې ولیکو او په هغې کې ده سره چې څومره د تجارت سامان و 1 2 3 ټول فهرست یې ولیکه چې ما سره دا سامانونه دي او دوی ته یې وصیت وکړه که مړ شم نو خدای دپاره زما دا مال دا زما د وارثانو ته حواله کوي. هغې وی ټیک ده، د الله شان ته ګوره دی وفات شو. چې وفات شو هغې هغه کاغذ او سامان هغه یې کلي ته راوړو او د هغه وارثانو ته یې حواله کړو. هغه کاغذ چې هغې وکتو وارثانو نو په هغې کې لیکلي 1 2 3 4 یو پکې لیکلی یو د سپینو زرو جام چې هغې له د سرو زرو اوبه ورکړي شوي دي او ډېر قیمتي دی، هغه یې پکې هم لیکلی خو هغه په سامان کې و نه. نو د وارثانو دعوه وکړه په دغې دوو کسانو باندې چې بهی به دې سامان کې خو یو د چاندۍ یو ښکلی جام او تاسو هغه پټ کړی دی که ورک کړی هم دی. هغې انکار وکړي چې مونږ اړو خبر نه یو. اوس د اسلام طریقه دا ده چې البینة للمدعی والیمین علی من انکر. نو وارثان مدعیان دي چې تاسو غلا کړی دی او هغې منکر دي چې مونږ غلا نه ده کړې، مونږ ټول سامان تاسو ته حواله کړی دی. ښکاره خبره ده مدعي سره خو ګواهان نه. نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام دغې کسانو ته ووایي چې تاسو به قسم وخورئ. بس هغې قسم وخوړ چې نه خبر یو نم جام لیدلی دی او نم چې کوم دی نو هغه ټول سامان هم حواله کړی دی. د الله شان ته ګوره لږې ورځې پس مدینه منوره کې د یو زرګر سره هغه جام برآمد شو. د وارثانو بیا موند زرګر ته یې وی دا د کومه؟ هغې وی دا خو عدي ابن بدا او تمیم داري ما باندې خرڅ کړی دی. نو هغې وی ښه. نو هغې خبره په یقین باندې بدله شوه چې دا خو دوی غلا کړی و، اوس یې چې کوم دی په زرګر باندې خرڅ کړی دی. چې کله دوی ته پته ولګېدل نو دوی دعوه وکړه دې دواړو حضراتو چې مونږه دا جام ستاسو د هغه مورث نه د هغه بودیل نه دا مونږ د هغه نه اخیستی و، هلته مونږ معامله کړې وه، دا ترې نه مونږ اخیستی و، مونږ باندې خرڅ کړی دی. او دوی ورته وی نه دا تاسو پټ کړی دی، دا خرڅ کړی نه دی. نو اوس بیا قانون دا دی البینة للمدعی والیمین علی من انکر. نو دوی د خرڅېدو دعوه کوله، د اخیستو دعوه یې کوله او وارثان ترې نه منکر دي. نو پیغمبر علیه السلام د قرآن پاک د آیت مطابق په وارثانو کې 2 وارثان وکتل او هغې له قسم ورکو چې تاسو به دا قسم خورئ چې یاره دا جام چې دی نو دا دوی اخیستی نه دی بلکې دا دوی غلا کړی دی. دلته بظاهر چې ګورې نو یو خو دا مسله راځي چې مدعی له قسم نشته، دا مدعی له، او دلته کې بظاهر یو مدعی دی هغه له قسم راځي. خو علما مفسرین وی دا مدعی چې دی نو دی لاول مدعی دی او دغه 2 کسان دا چې کوم دی منکر دي. خو بیا هغه دواړه مدعیان شو، هغې د اشترا او د شرا دعوه وکړه او دا وارثان ته نه منکر شو او منکر له خو بیا قسم شته. نو دا شوبه دې څوک نه کوي چې یاره دا خو به دې کې مدعی په ځای باندې مدعي له چې کوم دی قسم ورکړی شوی دی. اوس دا آیت چې دی د قرآن پاک وایي دا په ټول قرآن پاک کې د اعراب په لحاظ سره هم د ټولو نه سخت دی، د دې ترکیب هغه هم ډېر ګران دی. او چې شان نزول دی نه ویلی نو د دې آیت په مطلب اړو سړی پوهېږي هم نه. او چې کله دا واقعه ولولې نو بیا سړي ته پته ولګي چې یاره چا قسم وخوړو، چا انکار وکړو او چا ګواهي ورکړه. نو الله تعالی خپل معاملات هم درست ساتي. یا ایها الذین آمنوا ای ایماندارو مسلمانانو، شهادت بینکم اذا حضر احدکم الموت، هغه گواهی په منځ او په آپس تاسو کې، یعنی که څوک گواه جوړوئ نو چې کله حاضر شي یو کس تاسو ته مرګ، یعنی اسباب د مرګ، حین الوصیتی په هغه وخت د وصیت کولو کې، نو اثنان هغه گواهی د 2 کسانو ده. نو دا شهادت بینکم دا مبتلا ده او اثنان دا ولا خبر ده. او دا په منځ کې چې راغلی دی اذا حضر احدکم الموت دا د شهادت دپاره ظرف دی، ظرف. او بیا دا حین الوصیتی دا د اذا حضر احدکم الموت دا د هغې نه بدل واقع شوی دی. الله تعالی وایي که داسې موقع راغله نو 2 کسان گواهان به پیدا کوئ، ذوا عدل منکم چې هغه کسان دواړه عادلان وي په تاسو کې معنا مسلمانان وي، او آخران من غیرکم او یا نور 2 کسان وي غیر ستاسو نه. څه مطلب؟ یعنی هغه به بل مذهب وي، د بل مذهب او د بل ملت والا خلق وي. او آخران من غیرکم ان انتم ضربتم فی الارض، کچریې تاسو چې تاسو سفر کوئ په ځمکه کې او در ورسېږي تاسو ته هغه مصیبت د مرګ، یو سړي ته مرګ راغی دی قریب الموت شو،
نو دوه کسان گواهان دې مقرر کی او هغوی در خپل مال حواله کی. اوس چونکې پیښه دا شوه چې په هغې کې معامله دا راغله چې هغه یو سامان پکې نه او دوی په هغې دعوا وکړه چې یاره تاسو له دې نه غلا کړی دی، هغوی ته نه انکار وکړه چې مونږ غلا نه ده کړې. نو وارثان مدایان دي او دغه دوه کسان منکر دي او منکر له به قسم ورکوي. نو الله تعالی فرمایي تحبسونهما من بعد الصلاة، را بند به کوئ تاسو دغه دوه کسان، دی به راګیر کوي د قاضي په عدالت کې ښه. من بعد الصلاة رستو د مانځنه مراد ته نه دی وي صلاة العصر، هسې هر یو مونځ کوي خو دا صلاة العصر کې ګڼه ډېره زیاتوي، نو په دې کې سړی شرمیږي، نو بیا دې دروغ نه وي. رستو د مانځنه فیقسمان بالله، نو دوی به قسمونه وخوري په الله رب العالمین سره که چېرې ستاسو شک وي په دې خبره کې څه به وایي لا نشتري به ثمنا چې مونږ نه اخلو په دې قسم سره پیسې، دا قسم مونږ د خدای دپاره خورو، دا مونږ د پیسو دپاره نه خورو. ولو کان ذا قربا، ولو کان اگر کوي دغه مشهود علیه یا دا چا دپاره چې قسم خورو اگر که هغه د مونږ رشته دار ولی نه، نو د رشته دار دپاره هم دروغ نه وایو، نو د پردي دپاره خو په طریقه اولا سره نه وایو. ولا نکتم شهادت الله، او مونږ نه پټو هغه گواهی د الله رب العالمین لره په تحقیق سره مونږ په دغه وخت کې خامخا شو به د هغه ډلې د ګناهګارو نه. فإن عثر معنا اطلع، نو پس که چېرې بیا دا اطلاع میلاو شو او دا خبر میلاو شو چې په تحقیق سره دغه دواړه کسان چې دي چا چې قسمونه خوړلي وو استحقا اثما، دی مستحق د ګناه ګرځېدلي دي. لکه دغه واقعه کې پته ولګېدله عدي ابن بدا او تمیم داري لاول قسمونه وخوړل چې مونږه دا جام نه دی لیدلی، او وروستو بیا یې وی نه دا خو په هغې کې وو خو مونږ د هغې مورث نه اخیستی و په پیسو باندې. نو ښکاره خبره ده چې مخکنۍ خبره دروغ شوه. نو که دا پته ولګېدله چې دوی مستحق شوي د دروغو دپاره، نو فآخران یقومان مقامهما، نور دوه کسان به اوس ودرېږي په ځای د هغه مخکنو دوو کسانو باندې، او دا به د کوم قوم نه من الذین استحق علیهم، د هغې خلقونه چې هغه استحقاق راغلی دی په هغې باندې خبره چې کوم دی نو هغه تین شوې ده او ثابته شوې ده. الاولیانې چې هغه به دواړه ډېر نږدې دغې مړي ته. فیقسمان بالله، دوی به قسمونه وخوري په الله رب العالمین په نوم سره چې خامخا ګواهي زمونږ چې ده هغه ډېره لایق ده د ګواهۍ د هغې نه. هغه دوی چې کومه ګواهي او قسم خوړلی هغه دونه رښتیا نه و، ځکه د هغې خو دروغ ثابت شو، او دا مونږ چې خورو نو مونږ یې په رښتیا باندې خورو. وما اعتدینا، او مونږ تجاوز او زیاتې نه دی کړی په دغې قسم او په دغې ګواهۍ کې، او په تحقیق سره مونږ خامخا شو به د ډلې د بې انصافانو نه. ذلک ادنا ان یاتوا بالشهادة علی وجهها، او دا طریقه چې کوم بیان شو نو دا ډېره نږدې ده دې خبرې ته چې راتله به کوي دوی په هغه ګواهۍ سره په هغه طریقه خپله باندې. او یا دا چې دوی به یریږي ان ترد ایمانهم بعد ایمانهم، چې واپس به شي هغه قسمونه رستو هغه قسمونه د دوی نه. مخکې قسمونه هغه نور وخوړل، اوس قسمونه وارثانو وخوړل، نو وارثانو سره به هم دا غمي که مونږ دروغ وویل نو کېدای شي بیا دا قسمونه بیا واپس شي، بیا به کې بل چاله قسم ورکوي. واتقوا الله، او تاسو ویریږئ د الله رب العالمین نه، که دین دی که دنیا ده که معاملات دي که عبادات دي، خو الله نه یریږئ په صحیح طریقه باندې کوئ. او واورئ تاسو حکم د الله رب العالمین لره یعنې سماع قبول. والله لا یهدي القوم الفاسقین. صدق الله العظیم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه.